سلام علیکم ګران دوستانو، خره غلاس د فزیک لومړی درس ته نن موږ او تاسو ډیر یو مهم مضمون شغه فزیک دغه شروع کوو چې په کانکور کې په مکتب کې په هر ځای کې موږ ډیر مهمه ده تنه په کانکور او په مکتب کې نه بر علاوه د موږ په ژوند کې ډیر مهمه ده یعنی موږ د دنیا چې دومره تغییر کړي د دنیا دی حتی رسې شهر مملکت ډیر پرمختللی ده ډیر فرض مثال وسایل ډیر قوي دي مثلا کاغذ او وسلود لحاظ وي د ماشینود لحاظ وي د هر ځای پرمختګ لحاظ وي دا ټول تغیرات په اساس د چیش په اساس د فزیک راغلي په دنیا کې نو فزیک ډیر یو مهم مضمون ده که موږ دا مضمون صحیح په طریقه باندې یعنی هر مضمون جدا جدا متخصصین پکې ولرو زموږ هیواد به ډیر زر جوړ شي او لاندې لپاره موږ راځو نو ناول فزیک شروع کوو په کانکور کې ډیر مهمه ده کانکور کې تقریبا سوال له سواله اندې فزیک نه راځي نو موږ تاسو نن راځو اندې فزیک شروع کوو تاسو سره باید قلم او کتاب چوي چې اندغه اول درس نه مسله تعقیب کړئ او تر اخره پورې ان شاء الله چې تاسو ټول فزیک زده کړئ او اندغه درسونه درته ختموم شي خو ترخه نور دوستان ته مور کوي نور دوستان ته مور سي چې دغه ستقه جاری کړي سره روان شي او که چیرته کوم مشکلات ګوري کوم خبره ګوري په ژبه یا په بل شي کې نو تاسو کوي شي چې هغه د کومنت په شکل یا فرم سال د مسنجر هر طریقې موبایل زنګ رقم کوي شي ما ته خبر راکې ان شاء الله کوشش کوم چې درته جوړې کوم زه بیا کوشش کوم چې ټول مفاهیم یعنی فزیک موږ داسې مطالعه کوو چې فتنه یو لسم سم یا د لسم سم یا په مکتب باندې اکتفا و نه کو و ما تم نه هم لسم د خارجي کتابونو ټول په نظر کې ونیسو سم فزیک وایو چې ټول مزامین زموږ زده شي دا د ویډیوګانو چې تاسو وګورئ دا درسونه تاسو وګورئ نور به ان شاء الله مشکل په مکتب کتاب کې او نور کتابو کې سوال لري بیا هر کتاب چې تاسو د فزیک لري مشکل نه ده هغه فزیک کتاب در سره واخلې د مکتب کتابي د بل کتاب هغه مختکی دی او د ویډیوګان در سره کې دا نوٹ کې واغ در سره ان شاء الله پیګي به پی خا دوستانو مخکې د دینه چې راشو او فزیک تعریف کو اول په یاد مې چې فزیک د ساينس یو برخه ده فزیک د چیش برخه ده د ساينس یو برخه نو لمړی راځو چیش باندې مونږ تاسو ساينس مطالعه کوو ساينس مطالعه کوو ساينس مطالعه کوو مونږ تاسو چی شوی یو ساينس هغه ساينس په لغت کې چی شته وي په لغت کې علم ته وایي دانش ته وایي او په اصطلاح کې هغه علم ده چې د تجربې په اساس ولاړ وي اندې لپاره دې ته بل نوم ورکړي تجربي علم ورته وایي تجربي علم تجربي علم یعنی علم تجربي تجربي علوم صحیح ده تجربي علوم په دې ورته وایي چې د دې هر شی به ثبوت شي هر هغه خبره چې موږ ثبوتوي شو او موږ د ساينس وایي یعنی په دې معنی که دوه مثبت چارچونه د یو بل څنګ ته راشي نو یو بل دفع کوي نو دا خو یو تیوري شو تر چې موږ دا ثبوت نکو ورته وی نه خو دنیا ته ونه خو دا نه منل کیږي دغه ته چوي ساينس یا فرض مثال یو جسم ک د قوې د قید نه خطا شي هغه زما کومود نه ته شي کې کشکاږي نو دغه ته چوي دا موږ دا کله ثبوت کړه دغه ته چوي ساينس وي نو ساينس هغه علم ده چې په اساس د چی شو ولاړی تجربه ولاړی سیدا نو هغه علم سره چې په تجربه ولاړ نه یغی سره سره کار نه لري مثلا موږ هغه شین چې فرض مثال تجربه نه شو ثبوتول مثلا موږ جنت نه شو ثبوتول دوزخ نه شو ثبوتول کنه یعنی په طبیعت کې نه شو خودله خودله نه شو جنت دغه دوزخ د بعد مرګ نه دغه ژوند کېدل دي کنه دا شې نشو خودله چې نشو خوده ساينس هم نه مطالعه کوي نو هدف مې دا ده چې علوم په عمومي ډول په درې ډول دي یو هغه علوم دي چې هغه د مذهبي علوم او ديني علوم وي چې هغه د انسانانو تقدی پورې اړه لري یو هغه علوم د فلسفي دي چې انسانانو خپل لمغ فکر نه رمن سره وړي دي او مطالعه کوي فلسفه ورته یو بل علم د ساينسي علوم ورته چې تجربه په اساس ولر دي یعنی دا د لپاره درته هم تاسو هیڅ وخت دین د فرد مثال د ساينس سره یا فلسفه د ساينس سره فلسفه د دین سره دا مو مخالته کوي غلطه وي مچ فرد مثال بعضی وخت فزیک یو خبر راځي او تاسو را سن دین سره مقایسه کوي یا دین کې یو خبر راځي را سن ساينس سره مقایسه کوي سیدا نو دې لپاره موږ راځو ساينس ته په یاد مې دوستانو تعریف باندې خو پوښ وي ساينس په دوه ډول ده یو ته طبي علوم وي طبي علوم وي او یو ته چې وي اجتماعي علوم وي اجتماعي علوم وي اجتماعي علوم دوستانو هغه علم ته ویل کیږي چې هغه ارتباط د انسانانو په منځ کې اړیکې سيړي یعنی اړیکې د انسانانو ترمنځ سيړي لکه مثلا تاریخ مطالعه کوي لکه فرض مثال جغرافیه مطالعه کوي او دا غسه نور ټول هغه علوم چې فرض مثال ارتباط د انسانانو سره سيړي هغه ته چي وي اجتماعي علوم او طبي علوم هغه دي چې طبيعت سيړي طبيعت یا چاپريال سيړي کنه چاپريال یا طبيعت طبيعت یعنی هغه مجموعه د منظمه د الله جل د مخلوقات چې چرت ژوند کوي هغه طبيعت وي مثلا موږ اند غرزن قیمت کنده اوسه مشاو به مې کې ژوند کوي دغه یو طبيعت د قابل یو طبيعت د ټول افغانستان یو طبيعت د ټول دنیا یو طبيعت ده نو دغه علوم شې دي د هغه طبيعت مطالعه کوي طبيعت کې موږ پیګو دوستانو شې دوه رقم شین ژوند کوي یا دوه رقم شین پیدا کیږي یو به ژوند دی یو به مړی وي نو اندې لپاره په دوه برخې وي شو ته فزیکی علوم وي دوستانو او یو ته بیولوژیکی علوم وي بیولوژیکی علوم
بیولوژیکي علوم دوستانو هغه علم ته ویل کیږي، هغه علوم ته ویل کیږي چې هي موجوده ژوندۍ موجوده چې کې مطالعه کوي. ژوندۍ موجوده تاسو پیږی ژوندۍ موجوده دوه ډول دي، یا به حیوانات چې علم ته زولوژي وي، او یا به نباتات چې علم ته بوتاني وي. چې ورته وي بوتاني چې موږ تاسو به خیر بیولوژي شروع کړه هغه کې به ډیر نور ډولونه لري هغه کې په وخت کې. اوس راځو موږ تاسو فزیکي علوم ته. فزیکي علوم هغه دي چې غیر ژوندۍ یا غیر هي چې کوي، غیر هي موجوده چې کې مطالعه کوي چې سانل لري ژوندۍ نه هغه مطالعه کوي. په میډول په سو ډول د دوستانو په 15 ډول د چيو ډول شي دا فزیک ده، او بل ډول چې دا کیمیا ده، کیمیا ده، بل ډول دوستانو چې دا جیولوژي ده، یا ځمکه پیژندنه ده، ځمکه پیژندنه ده دوستانو، پیژندنه پیژندنه د جیولوژي مکتب کې، یو چې دا هوا پیژندنه ده، هوا پیژندنه ده، پیژندنه ده، بل چې دا چې دا ستوري پیژندنه ده دوستانو، ستوري پیژندنه دا پینځه ډول ده فزیکي علوم دي. چې موږ دې کې دا فزیک او کیمیا او جیولوژي خو زموږ پیژندنه تاسو مکتب کې وایي د لسم سم کې تقریبا تین دیا له سوال هم راځي ډیر مهمه ده. زده کې در سره هغه یعنی فار مثال د ویډیوګار نه جوړو هغه تاسو زده کوي. کیمیا ته خو هغه درسونه شروع دي پښتو دري، څوک چې پښتو پښتو ګوري، څوک چې دري ګوري، اندازه فزیک څوک چې پښتو دري ګوري مغز جوړوي. نو موږ خپل درس شروع کوو د کوم جنا د فزیک نه به شروع کوو. ها ګران دوستانو، اوس چې راځو اوس تاسو د ساينس په تعریف باندې پوه شوې، راځو خپل درس شروع کوو. او هغه درس د کوم جنا شو؟ فزیک. د فزیک د تعریف له خیره درس شروع کوو. نو اول عنوان به ولیکو فزیک، یا به ورته ولیکو فزیکس. دا عنوان به ولیکو. دوستانو فیزیک چې دا د دوو کلمو څخه غسر شي، دواړه کلمې یو معنی ورکوي. یو کلمه د یونانی ده چې فیوزس ورته وایي، فیوزس ورته وایي، او یو چې د لاتینی کلمه ده هغه ته فیزیکا وایي، نه فیزیکا ورته وایي. یعنی فیزیک چې دا د دوو کلمو څخه غسر شي، فیزیس او فیزیکا، چې دواړه معنی چې ده طبیعت یا چاپیریال ده، دواړه معنی چې ده طبیعت ده، طبیعت معنی ورکوي. نو ته موږ لاند فیزیک تعریفوي شو، ویل شو چې فیزیک هغه علم ده، هغه علم دی چې کوي طبیعت سیری، طبیعت چې کوي سیری، طبیعت سیری س طبیعت کې تاسو پیږی چې طبیعت کې موږ ټول تاسو یو، یعنی په دې دنیا کې چې تغیرات د فزیک زو ده، د فزیک مطالعه کوي، عادي مضمون نه ده. نن د دنیا د طبیعت علم ده، دغه څه چې موږ په دنیا کې کړه وړه لرو دا ته د فزیک مربوطي، دا فزیک مطالعه کوي. دنیا چې نن دغه چې تر رسیدلې چې خلک دلته رسیدل، فزیک زور ده، دا یو تعریف باندې تاسو پوه شئ. نو فزیک کوم علم ده؟ هغه علم ده چې طبیعت سیړي. یو خبره، یو بل تعریف هم ګران دوستان ورته لرو. موږ ورته چې وایو هغه علم دی چې د مادې فزیکی تغییراتو یا بدلون څخه، تغیرات څخه بحث کوي. نه غسه منګه تاسو کیمیا کې ویل تغیرات په څو ډول دي؟ په دوه ډول. یو فزیکی تغیرات دی، یو کیمیا. فزیکی هغه د اصلت د مادي تغیر نه کې، مثلا کاغذ شکو، کاغذ هغه ول حالت او د دویم حالت دوړیو شه دی، او بو جوشو، او بو چې جوش شي هغه بو اول او دویم حالت کې چې مالیکول نه دي، د دوړیو بل سره وشي دی. بس فزیک هغه علم نشي ظاهری تغیرات. مثلا لرګي دغه نه میز جوړو، اما هغه لرګي دغه نه چوکۍ جوړو، اما هغه لرګي دغه نه فرد مثال تخته جوړو، اما هغه لرګي د سید کنه، دغه فزیکی تغیرات دي. فزیکی علم نه وي. اوس تعریف چې مکتب کې راغله دا او ډیر تعریف هم ده، هغه کوم ده؟ هغه چې موږ چې وایي هغه علم دی چې مایکروسکوپیک او ماکروسکوپیک جهان یا دنیا، جهان سیر. پاس دلته موږ پوه شو دا عمومي تعریف د فزیک ده. فزیک هغه علم ده چې مایکروسکوپ دوستانو چې ته مایکرو کوچنی ته وایي، ماکرو غټ ته وایي. فزیک دواړه دنیا غانې سیړي. ام مایکروسکوپیک د ذرې چې مایکرو دی په مایکروسکوپ کې لیدل کیږي، اته د مایکروسکوپ د دې د مایکروسکوپ په لیدل نشي، هغه سیړي. مثلا الکترون سیړي، پروتون سیړي، نیوټرون سیړي، دا غینه کوچنی ذرې، فوټون، کوانټم، دا ټول شین سیړي. او انداس ماکروسکوپیک ډیر غټ، مثلا زبکه سیړي، لمر سیړي، فاصله د زمکه او د فرض مثال د لمر په منځ کې، دا ټول شین د دې هغه د ټول طبیعت څوک مطالعه کوي، اندغه فزیک مطالعه کوي. او بل خبره هم دوستانو پیادی، دا خبره مرخصه شه تعریفو باندې پوه شو. موږ باندې پیاده وی چې اساس د فزیک چې تشکیلوي، اساس د فزیک اندازه‌گیری ده، اندازه
ګيري دا یعنی موږ ساده فزیک تعریفوي شو چې فزیک عبارت د علم د چی شي د اندازې ګيري علم دا یې مخکې په خوانه لسم سم کتاب کې چې تعریف کړو اندې تعریفو پس فزیک اساس چی د اندازې ګيري دا په اساس د اندازې ګيري روان خګرانو دوستانو اوس چې د فزیک په تعریف باندې پوه شو بعضي فزیکی مفاهیم هم مهمه دي چې موږ زده کو بعضي مفاهیم ورته فزیکی مفاهیم دي مفاهیم دي چې مهمه دي موږ ته یعنی په داسې وایو چې مثلا که په لسم سم کې نه دي په اووم سم کې شته د تعریفونه موږ خو مخکې ویل چې فزیک موږ عمومي وایو داسې وایو چې موږ هیڅ چرته نور مشکل جوړ نکو یعنی داسې نه د تنا مکتب باندې پوه شو په نور کتابو پوه نشو نه په ټول کتابو ټول کتاب هر کتاب د هر کورس د هر مکتب د هر جی کتاب چې تاسو ری ان شاء الله د ډیر کوشش کوم چې ډیر استلاګان درته ټول دلته تعریف کوم ټول درته وایم چې ترالته وګورئ ټول زده کړئ سیدا مګل تاسو راځو مفاهیم فزیکی مفاهیم باز یو در ماده د یو مفهوم دغه ته چوي ماده ورته وای ماده چی شته وای هر هغه سیسته وای هر هغه سیس چې کتله دوستان ولري وز پس کتله وزن تعریفو خو تاسو به پیګیم چې هر هغه شی چې مثلا کتله ولري وزن ولري او په فضا کې یو ځای اشغال کی ځان ته ونیسي او زموږ د پنځګون حواسونو په واسطه باندې هغه هیڅ شی موږ ته چوي ماده ویل کیږي پس هر شی دنیا کې ماده ده هر شی چې موږ اندازه کوي شو نور موږ اندازه کوي شو دا ماده ده حرارت موږ اندازه کوي شو دا ماده ده طول فاصله موږ اندازه کوي شو دا ماده ده سیدا کنه مثلا فرض مثال هوا موږ اندازه کوي شو دا ماده ده کتله اندازه کوي شو مثلا موږ 5 کیلوګرام 10 کیلوګرام 10 کیلوګرام دا شین چې موږ اندازه کوي شو دا ټول چي دي دا ټول ماده دي پس ماده په تعریف باندې موږ پوښو هر هغه شی چې چي دي وزن ولري کتله ولري په فضا کې ځایونی سي هغه ته چي وي او د 5 ګون حواس په واسطه باندې هیڅ شی هغه ته چي ماده ویل کیږي یو تعریف یو خبره دا موږ دی دویمه خبره چې دوستانو د تاسو باندې دلته زده وي هغه عبارت د چی څخه ده هغه عبارت د مکان څخه ده مکان یا ورته چی وي ځای وي ورته دوستانو ځای ورته ویل کیږي ځای دوستانو چی شته ویل کیږي ځای هغه موقعیت چې موږ په یو خاص حالت کې یا په یو جسم په خاص حالت کې نیسی هغه اشغالوي هغه ته چی وي مکان مثلا زه په دغه خاص حالت کې دغه ځکه ته په خاص حالت کې نو شرط چې ناس یاند غلطه درس وي یاند غلطه سیدا دغه ته مکان وي دغه ځای چې تاسو نیول ده دغه ته مکان ویل کیږي او یو خبر هم پیادی چې یو جسم په یو حالت کې دوه مکان نشنی ول مثلا ته چا د اوس ویډیو ته ناس خیت په بل اوتار کې نه ته فرض مثال په کورس کې نه ته فرض مثال په مکتب کې نه یا په مکتب کې چې اوس فرض مثال په کور کې نه یا بل یو چوکي کې چې ناس په بل چوکي کې ته نه نو په یو ځای هم وخت کې یو ځای مونږ نه ویش دا مکان معنی ورکي بل چې دا بل عنوان چې دا هغه چې د وخت وخت یا وخت ورته یا زمان ورته وایو یا ورته چې وایي زمان ورته وایو مونږه چې خبره پښتون قابلې پښتو ده یعنی د سې پښتو وایو چې ټول زموږ افغانان په پوشي که هغه قندایان دی هغه هلمندیان دی هغه نګراریان دی ټول باید په پوشي یعنی صفه خبره ده بعضی لغتونو لهجه هم نه ده چې په پونه شي سیدا نو پاکه ژبه ده بس اندرس متوجه اوسه زموږ سم فهم د پښتو سم نه ده که بعضی لغتونو له دری پښتو کیږي نو تاسو بخانه کوي مقصد هدف درته رسوم نو وخت چی شتول کیږي وخت هغه پدیده ده چې په یو جسم کې چې موږ تراخی موږ ته تغیرات پکې راخی مثلا کله چې په یو جسم کې تغیرات راځي په دې معنی چې وخت پیټر شوی مثلا دغه مرکز کله مانوي هغه څه او دې باندې خاتون اول نو اوس په خاتون نشته په دې معنی چې په دې وخت تیر شوی دې باندې کار شوی دې خاتون اوس خپل د لاس ور کړی یا یو انسان چې کله مثلا وزګی د دنیا ترغه او کله چې مړ شو دا یو تغیر وو نو دغه تغیر چې د مثلا زیګونتون نو تر مرګ پورې چې راځي دغه ته چی وي دغه ته وخت وي د اسلام نه فرض مثال تر څکم یو نیم زر کال یا 1500 کال عمر تیر شوی د تر نه پوه چې دین موږ تر رسیدلې دا بس دومره تغیرات یا دومره دیج تر رسیدلې ده نو دغه یو وخت شې دیج تر رسیدلې ده دومره علما او پکې کار کړ دومره کتابونه دومره فتواوی چې شوی دي دا ټول وخت دا وخت موږ تر اخی بل خبره چې دوستانو دا هغه چی ده شای او چی ده جسم ده شای او جسم دوستانو شای او جسم چې دا منګه زیاتره په فزیک شای او جسم دواړه یو رقم هغه کوي استعمالو مثلا منګه یو چې یو جسم په حال د حرکت دی یو شای د په حال د حرکت دی یو شای راغی یو جسم راغی دا څه د سلاګان دواړه یو رقم استعمال ما فرق لري یو بل سره شای یو شای د جسم بل شای دا منګه شای چې شته هغه ته شای وایو چې جسم تینه جوړیږي هغه شی چې شای تینه جوړیږي هغه ته جسم تینه جوړیږي ته شای وایي مثلا سمونه پلاستیک شای دا خو مارکر تینه جوړ شو دا جسم شو یا فرض مثال وسپنه شاید کله چاقو تینه جوړ شو دا جسم دی یا وسپنه شاید کله چې فرض مثال قاشق تینه جوړ شو هغه شی شو جسم شو یا لرګی شاید کله چې میست تینه جوړ شو هغه چې جسم ورته وي نو دغه سلاګانو باندې ځم پور کې خا دوستانو اوس په دې مفاهیم چې پوه شو موږ راځو د ماده حالات ته ماده حالات خا دوستانو په یاد وي ماده په طبیعت کې په اومي ډول په درې حالت پیدا کیږي ماده په طبیعت کې په سوالت پیدا کې په دري حالت ته په لومړي حالت ته چې جامد حالت وایي دویم حالت ته چې وایي مایع حالت
او دریم حالت چی وی د غازو حالت یا غاز غاز مرتبه زی وی غاز حالت سیدا جامد جامد مایع غاز یعنی مثلا که فرد مثال جامد وګل کتیګه لکه فرد مثال لرګی لکه یخ دا جامد دی مثلا که مایع راشي اوبر ازی سیدا کنه اوبر ازی تیل راځي غوړی راځي د ټول هغه دی مثلا غاز چې راشي مثلا د میتان غاز دا یا فرد مثال نور غازونه دي چې موږ پیژنو د هوا د ټول شین د غاز په شکل ده خو تعریفي علمي تعریفونه ورته کو اندغه نقطې ممشه د همیشه لپاره د حالتو تزدی ماده په طبیعت کې په درې حالتو ده یا جامد ده یا مایع ده یا چې ده غاز ده جامد کوم حالت ته دوستانه ویل کیږي جامد هغه حالت ده چې شکل ثابت وي شکل چې وي شکل ثابت وي سیدا د ماده هغه حالت چې شکل ثابت وي هغه ته چې وي هغه ته جامد ویل کیږي شکل ثابت په دې معنی چې د جسم هر رقم تور تاو کې شکل خپل تغیر نه کوي مثلا د مارکر کې د سیمونیزم اندغه شکل لري کې د سیمونیزم شکل اندغه شه د هر چیز کې او ظرف کې واچو مو خپل شکل ته تغیر نه ورکړي نو د دې شکل چې وي ثابت وي یو خبره دویمه خبره چې دا دوستانه حجم ثابت وي شکل چې وي او بخیل ته شکل ثابت وی او بل خبره چې دا حجم ثابت وی حجم هم چې دا ثابت د ګرام دوه سه حجم ثابت څه معنی کوم په فشار راوړو دنه وړکه کیږي یعنی فرض مثال مارکر باندې فشار راوړو د سیار رقم چې راوړو وړکه کیږي نن دی لپاره ورته چې وی حجم چې وی ثابت وی دریمه خبره چې دا دریمه خبره دیدو کې چې دا چې پیادم وی فاصله د ذراتو پیادوی د ذراتو ډیرا فاصله د ذراتو ډیره کما ده یا لګا ده ډیره لګا ده یعنی ذرات د دې چې دی یو بل سره فاصله ډیره چې ده ډیره کما ده په دې معنی چې یو ذره دې ذرات چې کله قرار نیسی ډیره یو بل سره نږدې قرار نیسی یعنی یو بل سره نور جنل لري چې بل شی په گزې شي یو دی دو یعنی یو بل نه لري کیدا څه به حالت ډیر دی یو بل سره نږدې دي ذرات ډیره یو بل سره نږدې دي او څلورمه خبره چې ده چې فاصله ډیره کما ده او قوه د ذراتو قوه د جذب جذب د ذراتو ډیره ده یعنی ذرات یو بل سره ډیر نږدې دي او قوه د جذب یو بل من ډیر ورته کړ شي یو بل ځان ته ډیر چیکړي کش کړي وي او پنځمه خبره چې موږ پاید د تراکم قابلیت نه لري بیا موږ پاس موږ تاسو بیا پاس تعریفو چې تراکم څه معنی ورکړه تراکم باندې پیږي چې کله په جسم باندې فشار راشي خپل حجم ته تغیر ورکړي وړوکی شي او جامد دا خاصیت نه لري چې کله فشار پیرا شي خپل حجم ته تغیر نه ورکړي دغه د جامد تعریفات ول دم باید پیوي او مې کوم څه خبروي دا مول خبره زده وي چې شکل ثابت نه ده شکل چې ثابت نه ده تاسو پیګ مایه چې په هر ځد کې واچو په هر لوخ کې واچو دا مغه شکل ځان تخلي په ګلاس کې دی ګلاس شکل اخلي که فرد مثال یو په بدنۍ یا په لوټه کې واچو دا مغه شکل اخلي یا فرد مثال په یو بل ظرف لگان یا بل شي کې واچو دا مغه شکل ځان تخلي په ځمکه کې واچو ځمکه شکل ځان تخلي په لختي کې د لختي شکل ځان تخلي نو هر چیرته شکل شي شکل ثابت نه دا ما حجم چې ده دوستانو حجم ثابت ده حجم چې ده ثابت ده حجم ثابت څه معنی یعنی فشار کې پیرول نه وړکې کیږي نور خواص به لري یعنی دا حجم ثابت دي جن کې استعمالیږي به تیر به مونږ تل خیر مته حجم چې ده ثابت ده یعنی فشار پیرول نه وړکې کیږي فاصله دوستانو بل خبره ده فاصله نظر جامد تا ډیره ده یعنی جامد خو بيخي فاصله بيخي کم او دي جامد نه لګ ذرات لري قرار لري یعنی دومره لري دي چې په یوبل باندې یخمالک وهي یوبل باندې یخمالک وهي او اندغه سي حرکت کوي دی او جنبل چیرته ډیر سادهګي باندې حرکت کوي نو لګ فاصله شه ده لګ ډیره ده او بل شه ده قوه يم چې ده قوه د جامد څخه لګه ده ان دومره نه چې قوی بخینه لري قوی ډیره ده خو د جامد لږه کم ده اندیر په لګلر لري حرکت کوي شو بل خبره شه ده د تراکم قابلیت نه لري د تراکم قابلیت نه لري داخله کده ده د تایفون شول ان فشار شپیرارو ماینه خبره کی غازات سره رقم دي دوستان اول خبره شه ده شکل ثابت نه ده شکل ثابت نه ده یعنی په هر لوخ کې شته مغه شکل ځان تخلي په کوټه کې خوشی کفر مثال بو د کوټو له کوټې شکل ځان تخلي سم کې خوشی د شکل شکل دی بوتل کې خوشی کې بوتل سم مارکر کې خوشی د مارکر شکل دا شی شکل ځان تخلي شکل ثابت نه ده او بل خبره حجم هم ثابت نه ده یعنی حجم په دې معنی کې فشار پیروړو دا وړ کې کیږي مثلا کې خوشی د ټول سنف دا ټول غازات راوخ د مارکر په اندازه بوتل کې چې کوزې
نو حجم ثابت نه دی. دا دومره غاز چې موږ فرمسال د دیاغي کې ولرو د مارکر کولې د خوشو کو ټول اتاق یا د ټول سم ځانته نیسی، حجم ثابت نه دی. فاصله چې دا فاصله ډیره ده، فاصله ذراتو چې دا ډیره ده. مثلا ذرات یو دلته ده، یو دلته دی، یو شرق، یو غرب، یو لندن، یو امریکا کې لري. سیدا او قوه بیخی نشته، قوه نشته، یعنی قوه چی وای نشته، نشته لیکو قوه بیخی نشته منسکی، یعنی دسی ډیره کم قوه ده چې سی وبل باندې تاثیر هم دلري. او بل خبره چی وای د تراکم، د تراکم قابلیت لري، لري که فشار پیراوړو کوچنی کوي شو، مثلا یو غازی فشار پیراوړو ورکی کیږي. دا سیدا جامد لري حالت د مادي وي. دا دوستانو لمړی درس، امید ده چې لمړی درس باندې پوه شي اوسئ او درسونه پاک ځان سره لیکلي که ویدیو مو مثلا سم نه زده کړي بیا وګورئ، بیا وګورئ کوم چې کوم مشکل ورته ویلي کې انشاءالله هغه هم درته حل کړم. سوال لري دا مغه کې نور دوستان ته ویدیوګانې درسره ورسوئ او کوم مشکل کوم سوال چې لرو ده په ژبه کې خو انشاءالله مشکل نشته، ولې چې دری پښتو دواړه تشریح کیږي. همداسې مثلا څوک چې پښتو پښتو ویدیوګانې د ځان ته پیدا کړي او دری چې وایي دری د ځان ته پیدا کړي، همداسې مخته ځي او درسونه ځان سره تکراروي. او امیدواره یم چې دغه درس هم شنو ویلې اولنی درس او تاسو ترې څه زده کړی وي. د یو آباد او آرام افغانستان په هیله.